Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve ala Muhammedin ve ala ali seyyidina ve ala Muhammedin ve barik ve sellem ve salli aleyhi ve sellem kulli ma'lumet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Ihdina sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim ve lâddâlin. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه مولانا محمد وبارك وسلم صل على محمد الله العالمين يا خاتم الشيخ نور هذا حضرتك İmam-ı Rabbani Son Hacı Bakırullah Son Hacı Şahliye Şeyh Mecbal Son Hacı Rasulü Kadın Fulmu Mutlar Tuzur Kunzur Kunaşlı 206 Rekatan Orasılamız Bismillahirrahmanirrahim Allahümme alhimna rüştena ve izle min şururi enfusuna ve rızıkna fahmiyen pahmanı bil hamzatına ve kıyam kırbiyen Rabbi şirah li sadri ve yester li emri ve hnu akdatı min insani yakakuyu Subhaneke la ilme lana illa ma'alamtana yakan alayhi ve hamzatına Bismillahirrahmanirrahim Cevabı sevam da zeyni جوابی سیوم دریم جواب ده اصل سوال صدادی آنکه این دار داری ابتلاست که حق با باطل ممتزج است و محق با مبتل مختلط دا دنیا ده امتحان دنیا ده حق و باطل سره گردی او محق و مبتل سره واقعی و جیلی خلق سره گردی اگر با دوستان محن و بلا ندهند و با دشمنان بجهن دوست از دشمن متمیز گردد و حکمت اختبار و ازمایش باطل شود و آن منافی ایمان بغیب است نو کچیری خدا تعالی جهو دوستانو تا تکلیفونو بلاوی نور کولی یوازی دشمنان تور کولی نو دوست و دشمن سر جلو نو چه هر چوک پا راحت وای پا استراحت وای نعمتون دیر وای اغا با دوست وای هر چوک چه پا بلاو پا تکلیف و زحمت وای اغا با دشمن وای دوست و دشمن بسر جلسی وای او دوست و دشمن چه سر جلسی نو امتحان و ازمایش دما بین اولار امتحان ازمایش خدا دی چه کل دی امتحان وقت راسی نو اغا سوال والا چه سوال کهی اغا تا تا اغا جوابو نقشه جوای داد سکت سنگه کیشی تا پکش برکی چه داغا چو نکتی در تکشیر یه چو خانی وای دا خانو که کم خانه سید خانی چول یه رکم دی او نو تا پکش حیران سی چه کم نکتا زوست انتخاب کم ایوا خانه با انتخابه یه انو کدی سوی خانه انتخاب کلد تا کامیابی کدی غلط خانه انتخاب کلد ناکامی نو امتحان هم دارست نو کچیری آغا وقتی لسر جلسوی خانیه وقتی لسر ور جلا کلی نو خو امتحان ما بین اولار خوار سلی تا معلوم هست مستان دا تور خانه انتخاب گر دنیا تا معلوم هست دا سپین خانه انتخاب انو بخو امتحان ما بین اولار امتحان پا دا کدی چود گر دا خانیه با یو رکمی نو کافر و مسلمان دا با طول سره یو رکمی کافرانو کم دنیا دار پا قیرانستا او مسلمان کم دنیا دارو پا قرانستا پا شوخو کم دنیا دارو پا قرانستا پا بدخو کم دنیا دارو پا قرانستا گر وقت سر نو حکمت دا امتحان و دا ازمایش دا ما بین نزیم و آن منافی ایمان بغیب است او داو دا ایمان بالغیب سر منافی دی ایمان بالغیب داشتنی ایمان بالغیب خدا دی چطا با پاشده خبر ایمان ببانی روالی ایمان بالغیب بی نه پا خبر دا مانا چه این پلستوک بجنی لدلی که سعادت دنیوی و اخروی در زمین آن مده از دنیا و در اخرت تو سعادتون پا دغ ایمان بالغیب که پراتو دی و کریمه الذین ایمنون بالغیب و کریمه ای ولی علم الله من ینصره و رسوله بالغیب این الله قوی نازیز دغ آیتون مبارکان چی هغه کسان چی ایمان پر غیب لري یا هغه کسان چې الله جو پوسې په هغه ځواني یې جلا کې هغه کسان چې د الله نصرت کې او د رسول الله نصرت کې بل غیب غیب وسره یعنی لیدل یې نه وي خو غایبانه یې نصرت کوي ان الله قوي عزیز نو دغه آیتونه چې دي رمز یې است از این معنا دا ټول رمز دی د دې معنا دا اشاره و دغه معنا ته ده چې ایمان بالغیب چې سبب د پلاح دی هغه په هغه صورت کې چې امتحان دی او ټول سره مساوي دی پس خاک در چشم دشمنان انداخته دوستان را نیز به صورت میحن و بلایا مبتلا گردانیده تا حکمت ابتلا و ازمایش تمام شوده نو د خدای تعالی د دشمنانو په سترګو کې خاورې اچولی دي دوستان یې هم په صورت کې په شکل د محنتو د بلایا و د امتحانونو په صورت کې را پیش کړي دي چې هغه حکمت د ابتلا و د ازمایش سرته ورسیږي
و دوستان در عین بلا متلذذ باشند و دشمنان قرباتین خائب و خاسر بوند. چې دوستان په عین بلا کې په لذت باندې اخته وي، په خوند باندې اخته وي، هغه دشمنان چې قرباتین یې باطنونه یې ړنده وي، هغه به خائب و خاسر وي، هغه به تاوان خائب و خاسر وي. پرون د یو چا ملاقات پر غلی و د یو چا سره مو ولیدلی و، همې سړی و، نو لاس یې خوږېدی، لاس یې خوږ سو، نو دا بیان یې راته کوه، دا لاس مې داسې خوږ دی و داسې ته دا لاس د وجې څه، نو ده دا بیان داسې را کوي چې د الله جل جلاله امر راباندې سوی دی، په سر سترګو مې قبول دی، ډېر خوشحاله یم د الله جل جلاله الله جي نشي راځه ناراضه، او داس لاس مې داسې خوږېدی، نو دا یوه میاشت په څه ته د دغه لاس د وجې څه نشوی کړی چې لاس مې نشوی لګولی او څه، نو دا خپل د ناجوړي بیان یې داسې کاوه چې د الله امر دی او زه په خوشحاله یم، الله جي نشي ناراضه، او دا یعنې د الله جي اوس په دې ناجوړي باندې دونه خوشحاله. کافران چې یو سر باندې درد شي، د دغه سر درد څه سرطان کېږي، ولی خدای د خوشحالی شی نه لري، د په هېڅ چې نه یې خوشحاله، بس د ده دپاره دا تیار ده، د توپک ټک دی د سر ته، ډاکټر ته چې ورشي او وایي دا خو نو پلانکۍ میکروب بدن ته راغلی، دا خو نو پلانکۍ شی داسې څه ودي، پلانکۍ ځای داسې دی، پلانکۍ رقم انومان انګریزي انګریزي نومان سره پر کښېږدي، بله دا دغه څه سرطان کېږي. خدای هېڅ داسې شی نه لري چې په هغه چې باندې دی خوشحاله شي، د ده دپاره ټول ممکن مسلمان چې دی الحمدلله د لپاره ناجوړي سرطان ورته لذیذ دی، سرطان ورته خوند ورکوي، چې سرطان مریض ورپېښ شي چې ویني ایمان یې قوي، هغه څه دی داسې خوند اخلي، وه شکر دی الحمدلله د الله جو باندې، شکر دی الحمدلله ژوند مې داسې د الله په محبت کې تېر کړی دی، الله دې راسه راضي شي، د دغه سرطان د دې مریضي د یوې شپې څو نه اندازه ثوابونه دي، د ثوابونه ګرد ورځ په ماشین سره ضربوي، په هغه خوشحالي باندې اخته یې سرطان یې مسلمان، خو الحمدلله په داسې حالت کې دی مسلمان، د هرې بلا او د هر تکلیف څخه خوند اخلي. نو دشمنان یې قرباتین چې دي، هغه چې باطنونه یې ړنده دي، خائب خاسر دي، او دوستان په عین بلا کې خوندور دي. یضل به کثیره و یهدی به کثیره، الله جو په دې سره ډېر خلک ګمراه کړي، ډېر خلک لاس د ډېر خلکو لپاره خوند دی، د ډېر خلکو لپاره خسران دی. معاملې انبیاء علیهم الصلوات والتسلیمات با کفار همین بوده است. انبیاء سم هم د کفار سره دغسې معامله درلوده، که گاهی غلبه از این جانب بود و گاهی از آن جانب، کله دا خوا غشتلی کله خوا غشتلی. در جنگ بدر نصرت از جانب اهل اسلام بوده است، و در جنگ احد اهل کفر غلبه نمودند، په بدر کې مسلمانان غشتلی، په احد کې بیا کفار غلبه پیدا کړل. قال الله تبارک و تعالی نتلا و این یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثله، که تاسو ته تکلیف رسیږي نو قوم ته هم دغسې تکلیف رسېدلی، زخم رسېدلی دي، تاسو دغسې زړه مثل سواست. و تلک الایام نداولها بین الناس، دغه ورځې د جنګ چې دي دا موږ سره اړو په خلکو کې، کله هغه زور ور کله هغه، او یعلم الله الذین آمنوا، بل دا دی چې الله جلا کې هغه کسان چې ایمان راوړي. اوس نو چې دا ټوله سره مثل سول، په مثل کې خو به یو انتخابه یې، نو الله جهو چې هغه کسان به را جلا کوي چې ایمان یې راوړی دي، ویتخذ منکم اخلی د تاسو څخه شهدا، دپاره د دې چې الله ستاسو څخه شهیدان واخلي. او الله لا يحب الظالمين، الله ظالمان سره محبت نه لري. او ليمحص الله الذين امنوا، چې جلا کې پاک کې خالص کې الله تعالی هغه کسان چې امنو دي، ويمحق الكافرين الكافرين نحن محبونه بوده کې. نو دا ټوله اول د واره مثلیت غواړي، چې مثلیت یې په مابین کې رالی سره هم مثله سوله، کافر مسلمان سره یو رقم شو، نو بیا دغه حکمتونه سرته رسېږي. اوس که داسې وایي چې ګرد عمر مسلمان غښتلی وای، ګرد عمر کافران په ځغاسته وای، مسلمانان چې ځغستلی دي ځغستلی، نو بیا خو نه که څوک د کافران په ډله کې یو لا شامل شوی وای، بیا نو چا د کافر په ډله کې ځان شاملاوه، بیا خو نو اسلام غالب و، بله خو نو ټول خلک مسلمانان ګرد انسانان مسلمانان کېده، بله خو نو کار خلاص شو. نو ابتلا او امتحان او ازمایش دا د مابینه څه کړي، دا چې کله هغه غښتلی کله هغه غښتلی، کله هغه راپورته کله هغه راپورته، په دغه سیالۍ کې
ته به په دغه ځای کې په دغه همسلو کې به یو انتخاب یې په هغه کې به ځان کامیابه کړې. دا یې درېیم جواب و. جواب یې چهارمان کې حضرت حق سبحانه وتعالی هرچند بر همه چیز قادر است و تواناست که دوستان را هم اینجا ناز و تنعم کرامت فرماید و هم آنجا که څم خدای تعالی جو پر هر څه باندې قدرت و توانایی لري. همدلته په ناز و نعمتو باندې را پرورش ورکولی سي هم هلته، لیکن این معنا منافی حکمت و عادت اوس دا د خدای تعالی د حکمتونو او د عادتونو څخه مخالفه معنا ده. او سبحانه وتعالی دوست می دارد که قدرت خود را در تحت حکمت و عادت خود مستور دارد. خدای تعالی دا خوښوي چې خپل قدرت د حکمت او د عادت تر پردو لاندې وساتي. لکه اوس مسلمي سرکې چې موږ تاسو بیان وکړي چې خدای تعالی سړی مړی مګر پرده یې ډوډۍ ده، خدای تعالی سړی خوشحاله کوي مګر د چمنو د پارک په سیل غواړي. نو دا در دغه پردو لاندې خپل قدرتونه پټ ساتي. و اسباب و علل را روپوه شي، جناب قدسي خود فرماید، او د اسباب و علتونه ټوله د خپل مقدس جناب دپاره روپوه شي او حجابونه ګرځي. پس به حکم نقازه چې دنیا و آخرت دوستان را از محن و بدیه ای دنیا چاره نبود، تا تنعمات آخرت هنی و مری ایشا مشد. نو الله جو چې د آخرت نعمتونه ورته هنی ام مریعا کوي، هغه داسې نه هنی ام مریعا کوي چې بس دغسې مو هغه هم یو سبب غواړي، سبب یې هغه د دنیا بدیه او امتحانونه چې هغه یې ورته پوښ، هغه یې ورته پردسه ده، هغه ځای څه ده ترلاسه کړه. و رمزی از این معنا در جواب اصلی سوال در متقدم گذشته است. در جواب اصلی سوال په اصلی سوال په جواب کې چې در مخه تیر سو د هغه په هغه ځای کې موږ د دې څه اشاره بیان کړل. بر سر اصلی سخن رویم، بیرته اصلی خبرو ته راځو. و تتیمه جواب از اصلی سوال بیان نامه ایم، د اصلی سوال جواب تتیمه بوایو. و گوییم که سبب ورود بلا و مصیبت هرچند کسب ذنوب و سیئات است، که څم بلای مصیبتونه چرته راځي د ذنوبو د ګناهو په وجه باندې راځي، اما آن بلا و مصیبت په حقیقت مکفر آن سیئات است و مزیل ظلمات آن ذنوب است. دا بلا و مصیبت چې دي دا خو مکفر د سیئات سیئات مابین سولي، دغه ظلمات مابین سولي. پس کرم آن است که دوستان را بیشتر بل بلا و محن بدهند تا کفاره سیئات ایشان نمایند و ازاله ظلمات ذنوب ایشان فرماید. نو کرم د خدای تعالی به دغه وي چې دوستان ته ډېرې بلاوې راواستوي د پاره د دې چې هغه د سیئاتو او از ظلمات د سیئاتو د هغه د مابیدو یوسي او د هغو کفاره سي. سیئات و ذنوب دوستان را د رنګ سیئات و ذنوب دشمنان تصور نکنند. وسو کوي ته دا سواکې چې دلته خو انبیا علیه السلام سره اولیا کرام سره اولیا کرام سره کله دونه ګناوي کېږي، انبیا سره خو بیخي کېږي. نو چیرې وې دلته ګناوي چې ظلمات یې ایسته کوي مکفرات دي؟ دی وایي دغه د دوی سیئات او ذنوب دا نو د عامو خلکو د سیئات او ذنوب پر کم باندې مه قیاسو، که عامو خلکو څه غلا او رشوتونه او زنا او دا شیان کېږي، ته نو دا مه وایه چې مانه ولي کومه ده چې زنا یې کړ ده، که ولي چې غلا یې کړ ده، که ده دا شی نو مه وایه. د دوی دپاره هغه د عوامو خلکو حسنات چې د دوی سیئات چې دي، د دوی معامله خو جلا ده. حسنات الابرار سیئات المقرب دي، هغه عام خلک چې ښه کارونه بولي ښه کارونه د اولیاو دپاره، بد کارونه دي سیئات چې دي. دوی در دغه په ډېرو ښو کارونو مکلف دي چې ډېر ښه کارونه به کوي، هغه چې عام خلک ښه کار بولي هغه ښه کار د دوی دپاره سیئه ده. د هغه د ظلماتو محو کول غواړي، د هغه سیئات و کفارات ته ضرورت لري. نو حسنات و ابرار سیئات مقربین شنیده بچند هم اوریدلی. و اگر ذنب و عصیان نیز از ایشان صادر شود، در رنگ ذنب و عصیان دیگران نخواهد بود. که فرزن یو ذنب و عصیان دادی چه صادر سی، یو غلا و زنا دادی چه صادر سی، اغم داسې رکم نیی لکه ده عام خلق و ذنب و عصیان. نزدیک است که از قسم سهو نسیان بود و از عزم و جد دور باشد، که در سه چاقه یا در سهو نسیان در قسم سی، یا به عزم و جد سخه لیره بی، او یا به نور تفاوت دير دا عام وخلقو دا قناه وصر والاري. قال الله تبارك وتعالى ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. مج يو وعدة سپارلي و تعهد مسپارلي و يو پیغام مسپارلي و آدم انسان ته مخكي نو ده هير كي او مج ده در عزم پیدا نكي، يعني ده اول العزم سخنو، يعني ده معنى چه اغا ده غنم خوراك چه آدم انسان وكي اغا ده هير والي فواجبو ده قناه كده ده سوسو ده ده قسم سو ده هيري و نو د عامو خلکو دپاره خو هېره ګناه نه ده، مګر د ده دپاره چونکې
حساب باندې وسو عادي سزا پر مرتبه وسو. پس کثرت ورود بلا و مصائب دلالت بر کثرت کفارت سیئات دارد نه بر کثرت کسب سیئات. نو وای دغه نقطه زده که چې دا بلا و مصائب چې ډیر زیات ورګیږي دا دلالت پر دې باندې لري چې د ډیر سیئاتو کفاره ورکوي خدای تعالی. ډیر سیئات د مابینو څخه وړي پر کثرت د کفارې دلالت کوي نه پر کثرت د کسب د سیئاتو. دې معنا دا نه ده چې د ګناوې ډیر کړي. دا مطلب دا دی چې یعنی د الله دونه راضي دي چې د ده سیئات یوه نه وکړي هغه ټول ختمي. اوس لکه پاچ پاچ دلته مسلمان هغه سړی ګډ ول ګوره چې خدای تعالی به نو په چې دونه راسه ناراضه دي چې دا دونه مشکلات دي دا دونه نه جوړیږي دا دونه تکلیفونه دي چې دا به نو څه شي. نو دا د انسان غلط فکر دا مصائب و بلیات دا علامه د کثرت د کفارات د چې الله جهودته هیڅ قلیل و کثیر نه پرېږدي ټول کفاره کوي. علامه د کثرت د سیئاتو نه دی چې د ګناوې ډېرې دي. دوستان را بیشتر بلا دهند تا کفاره چې زنوب ایشان موده پاک و پاکیزه برند او ایشان را از میحنی اخروی محفوظ دارند. دوستان ته ډېرې بلای دا پار کوي چې د دې ګناوې ټولې ختمې شي او په پاکیزگی سره د دنیا څخه ولاړ شي او د آخرت محنتو څخه محفوظ وي. منقول است که در وقت سکرات موت آن حضرت مادران به آرامی و به قراری آن سرور علیه و آله صلوات و سلام حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها از کمال شفقت و مهربانی که در حق آن حضرت داشت و آن حضرت در حق حضرت زهرا فرموده الفاطمه تبیغدت منی نیز به آرام و به قرار بود. وای کله چې حضرت نبی سمرک صلی الله علیه وسلم مرکمن سکرات را او د ډیر نه آرام او بقرار شو د تکلیف د زیاتوالی په وجبانی. نو بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها چې هغه پرده ډیر مهربانه نو او د مبارک باندې هم ډیر ګران او ځکه ویلې چې فاطمه زما د بدن جز دی بدعا د مزما این زما د بدن جز دی. دی د هغه د بی آرامی او بقراری چې د بی بی فاطمه د لیدل نو دی په عذاب یا چې بی بی فاطمه بیا د آرامی او بقراری لیدل نو هغه په تکلیف و کلی چې دا ولیدل دا ایمان از حضرت فاطمه رضی الله تعالی در آن وقت ان استراب و التهاب مشاهده فرمودن از برای تسلی حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها فرمودن فدر ترا همین محنت است و بس و بیشتر هیچ مکروهی واقع نیست. خو تقریبا حدیث رو مبارک ان شاء الله تا بخاری شرکه غلی چې بی بی فاطمه ورته ویل چې وا کر به اباهو ای زما د پلار ډېره غمه چې زما پلار ډېر په تکلیف دی ډېر نه جوړ دی. ده مبارک په جکه ورته ویل چې سعلی ابیک کر بم بعد هذا ستا په پلار باندې د دې وروسته غم نشته نور به نو ستا پلار نه وي غمجن. ده د هغې د اطمینان لپاره وویل. نو دا ډېر تکلیف چې پر ده باندې رالی د دې دا معنا نه چې نعوذ بالله نعوذ بالله ثم نعوذ بالله چې د ده څه دي سیعات سگی چه دولت است که عذاب اشد و ابقا به محنت چند روزه رفع می شود و ادا به نو څو نو نعمتی چې هغه عذاب چې خدای تعالی اشد و ابقا ورته ویل دي هغه د یو څو ورځې په ناجوړی باندې ما بین ولاړ شي. با دوستان این معامله کنن و با دیگران این معامله نکنن و کفاره ذنوب ایشان اینجا کما یې بغی نه فرمایم. دا وای د دوستان سره معامله کوي چې مطلب هغه دغو نه ډېر عذابونه په یو دوو توبو باندې بدل کړي دوی تبې دلته په تیرو کې دغو نه عذابونه اخلاص کړي. دا د دوستانو معامله ده او د نورو سره دا معامله نه کوي. د هغو ګناوې دلته نه ور ختموي بلکې مجازات ایشان را به آخرت اندازن. د هغو ته په دنیا کې ښه ناز و نواز ورکړي دپاره د دې چې ټول شاجې آخرت ته معطل شي. پس ناچار دوستان به کثرت ورودي بلایا دنیوي حق باشن و جګران لایق این دولت نه بول. نو دا ضرور خبره سول چې دوستان به حقدار سول په بلایا دنیوي د بلایا باندې دی حقدار سول او نور کسان لایق نه دي کې ګناهان ایشان کې بارن و از التجا و تضرع و استغفار و انکسار کمتر بهره دارن. نه ها کسان چې ډېر لوی ګناوی لري او په عین حال کې استغفار و تواضع و عاجزی نه کوي او با کسب معاصی دلیرن
او په کسه باندې د ګناو دلاور دي او بعزم جد تحصیل ذنوب مینمن ګنای په ډیر عزم جد باندې کوي واسته مرود خالی نه یان د تمرود څخه خلاص نه دي او قریب است کې به آیات خداوندی جل شانو استهزاء او استنکار نمن نزدې و دغه ته چې په الهي آیاتو باندې استهزاء او استنکار وکي او جزا به اندازه جریمه است نو چې د دې داس شانو باندې مبتلا دي د دې جزایو هم ډیر سخت دي هغه نو په دوه توګه نسبت دی دای هغه نو آخرت ته پاتې کیږي نو جزا په اندازه د جریمې اگر جریمه خفت دارد صاحب جریمه ملتجی و متضرر است آن جریمه قابل کفارت باشد نو کچیری اگر کوم کی د جرم متضرر و عاجز کوم کی و او التجا کول او اعتراف و اقرار کاوه او جریمه هم کشنی و نو دا جریمه قابل د کفاره د چسله یو معامله ورسره کی با بلای دنیوی کپاره دی اوس په بلای دنیوی سره و اگر جریمه غلظت و شدت و ثقل دار که هغه ډیره شدید و ثقیله و صاحب آن جریمه متمرد و متکبر است صاحب هم متمرد و متکبر و آن جریمه شایانی جزای اخروی است دا جریمه نو لایق د اخرتی جزا ده که اشد و ادوام است هم ظلم هم الله ولیکن کانو خصم زمد خود زانو سر دی ظلم که الله ظلم ندی و سر کریم اللهم صلی علی سیدنا محمد.